د لغړی اتحاد مشر جنرل سیکرټری خوشلا خان او د سٹیټ د نامري د ټولو په اجازه مجلس باندې کوم صرف دوه درې منټه مجلس په مشر ته سپارو زموږ د پاره دا هم دی چې ټول مجلس وکړو صرف د درې منټه به خبره کوو. عزیزانو، لکه څنګه چې تاسو ټولو ته معلومه ده، د ټولو د مخه دا د نن د غیرتي ولس و ټولو خلکو ته وزه بازار کراته کور ودانی وایم، و هر یو ته په سر کراته کور ودانی وایم او سور سلام ورته پېښوم. صرف درو ټکو ته راځم، برګیدر صاحب په خلاصو غوږو یې واوره، ستا ټنګونه او ستا سپایان ډي سي صاحب او ستا بنتر بنګاډۍ دا موږ پیلا لیا درته وایو، د مظلوم ولسي تېرې خرابري پیلا لیا درته وایي. دلته دا افایان خبرې کېږي، موږ اولم دا ویلي دي په اولم کې به د مظلوم ولسي تحریک د رابري نم لیکې د افایان د غیرتي کمیټۍ دا مشران نه بېرېږي، دا په تېر پیلا تا هم دا افایان کار کوي، ستا پلار بیا دا یوه ورځ دا درنه بنده کا. موږ یوه خبره دا کوو ورونو، د دې ایمانونه موږ ته معلوم دي، پر امارات اسلامي باندې غږ کوم چې دلته د افغان بچیان ولا کم د افغان بچی یې، د دې ایمانونه موږ ته معلوم دي. صرف په درو منټه کې تر اوسه په کلونان او چوټي د حاجي محمود په پارکینګ کې پرتې دي. دا ولس تا ځغوالي، دا د افغان ځغوالي، دا د افغان د مشاب دالی مشان دی، دا د میرویس خان مشان دی. نو تیل مسه صرف د درو منټو د پاره بستا موږ داسې غږ واورو لکه د تیر دا یوه خبره موږ واضح کوو. شته قسم له شاده چې صلاح الدین اکا په کور کې ناسته وه په درو منټو کې چې موږ بچاو، یوه خبره دا کوو برګیډر صاحب هم خاص دا کوو، دا غیرتی ولس دا وسم درته وایم، ستا پلار به هم د دې مطالبه مني. زما د قسم په خدای چې یا تورې یا ستا ګولۍ یا دلته وینې بهېږي، دا فکر به نه وایه، دا د افغان بچیان دي په خلاصو غږو یې واوره. او بل دلته خبره وسوه، غوث الله ته موږ دا وایو، موږ د دې شیخ رابري ته دا وایو چې مخکې مې هم درته ویلي دي، اوس هم زموږ چرمین دلته ناست دی. موږ تاسو ته ویلي دي چې اوله کلی به زموږ د چرمین والا سور لویږي، دا نه اولده خبره نه ده چې دلته دا ولس نشتهنستلی شي. مشران ته هم دا وایم، د ټول ولابري ته دا وایم چې پر دې شټ به سره یو ځای کښېنئ. صرف ستاسو د راتګ د مخه به دا اعلان کېږي چې پر هره خوا یې اول به زموږ چرمین ته کړی ورلګېږي. تاسو به دا فکر نه کوئ، بیا د دې ځایه و دې ټول ولس ته وایم و ټول ولابري ته دا وایم چې پر هره خوا ځئ د مخه به زموږ چرمین یې، که ګولۍ وي هم دې په مشکې مشکې، که د سرکار تورې وي هم دې بیا راځي چې څه کوي هغه دې بیا کېږي. دا موږ پر ټولو مشرانو باندې دا غږ کوو.